د کوم خلکو مشران چې د خپل خلکو تپوس نه کوي کنه هغه به عموما د قشان در بدري اكو هر قسمه خلک ته خام زغور دانه چې پلانې او ډنګره او خادي خو تاسو په کمنټس کې بیا وای پلانې او ډنګره او خادي خو تاسو ته خیال کړی په کلی کې هغه ماشوم خلک وچی داغې د تپوس کوون کې سوق نشتا دا هغه پلار بچی د سره سوق نه وي چې هغه د خپل بچو ته پوس کوي دا نشاندهی شوی دا نو جنابو بیا به سه پغټه سته باندې ځا پغټه سته پسې ځم دا کم چې زمونږ مشران دي مشران کنه کوچر ته دوی زمونږ ته پوس کولې هغه زګور دی پټې سره مسلې کوم نه ګور ته پوس او کانفرنس او وغیرہ دا بیل خبره ده ته پوس کول دا بیل خبره ده هر ځکه چې د خپل حق ته پوس خلک کوي کنه الا خلک سره بیا ډیر په اصول باندې چلیږي خیال لیکلې او دا مشمره درګړه او دا نش مال چی او دا تقسیم مال چی کنه الله دا غیبه داسې حالي خې تاسو دا ویډیو وګورئ کنه مړه دا ویډیو وګورئ زړه می درد کوي د مشومې جړا تاسو وګورئ papá John Dere جناب تاسو ویډیو وکړه کنه زب خپل مړې د خپونه پیژنما زب خپل مړې د سپورټ کې نه پیژنما زب خپل مړې د واسکټ نه پیژنم او زب خپل مړې د ټوپۍ او په بدن کې یو نشان د اغې نه پیژنم زب خپل مړې د سپلو نه پیژنم چې دا زما مړې ده دا زما میت ده الله اکبر دا موږ دې حد ته راورسېدو زب خپل میت د تسبو نه پیژنم الله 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 زب خپل مړې د سپورټ کې او د لمن نه پیژنم او په خپل باندې د داغ نه پیژنم ولې چې دا اغې وای و ټوکړه پسمنونو کې نه نوځي دا غي وای و ټوکړه پسمکو په خورو کې برابر شیل که زما ګنا صدا احادیث مبارکو کې راځي قیامت ته بنزدي چې څوک مړی کوي هغه ته په پته نه لګي چې زدا کس مړ کوم په سبا باندې او کم کس چې د دنیا نه ځي هغه به معجزه په سبا باندې لاړم دنیا نه زما ګنا صدا زما قصور صدا اے پدې غواړم ماشومانان چې د څو خویندو وړوکې ماشوم ورور دی او ملیان او دا یخی اوبه خرڅی په دې جلسه کې هغه په دنیا نه لاړه زما ګنا څه ده زما قصور څه دی یلکه زما تپوس په څوک کوي لکه د چا نه خپل تپوس وکړو یار تپوس د چا نه وکړو چا ته ځان پاواله کړو دا کوم چې ګیر چاپیره دا بارډر د پاکستان تاو دی په دې کې د چا نه تپوس وکړو کم محافظ دي زمونږه چې باغې کې مونږ وایو چې بالکل مونږ محفوظ یو قسم دې د خلکو نور نورې مسلې دي د خلکو روزګارونه د خلکو یونیورسټۍ د خلکو میډیکلې د خلکو دا مسلې دي د خلکو سپوږمۍ ته ختل مسلې دي او په پوره دنیا راج کول مسلې دي او زما مسله زندگی ده زه ویم چې زه روغ پاتې شم ما له تحفظ دې راکړی شي زما دا مسله ده الله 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 زه د اوسه پورې د خپل د تحفظ د مسلې نه ونه وتم مړه نو زه به نور څه وکړم چې زما څه مسله ده زما پلانې ډنګرې مسله ده زما کالج نشته زما یونیورسټي نشته زما بینک بیلې نشته کنه زه د خپل ځواني زه د خپل زندګۍ د خپل بدن حفاظت غواړم زما دا مسله ده قسم به زه خو بوز مونږ بدا وایو چې خدایا زمونږ حفاظت وکې مونږ به د حکومت د خپل جان تپوس کوو چې بس نور مې هیڅ نه دي پکار خو څه بس زمونږ تحفظ وکې دا تپوس به د چا نه کوو یار کم خلک زمونږ دا کم مشران چې د هر یو مشر دی هر یو مشر دی عموما زمونږ سودا شوې ده د پښتنو سودا شوې ده قسم په الله وسته په مونږ باندې حکومتونه سازي په مونږ باندې سیاست کیږي زمونږ په وینو باندې قسم دې سیاست کیږي بس دې اعظم دا کم مشران چې دي د هر څه لپاره منډې ترلې وای خو زما استاد ته پوز لپاره قسم نه کوم منډې ترلې وای په پریس کانفرنس او په پلان یو ډیګری باندې کار نه کیږي تپوس کول غواړي جناب د دې مخنیوي کول غواړي چې دا وجه صدام خیبر کې درش دل د درز ال درز یو هل هلو شي ویشتلې شي چا ته پوسوکو د دې اخر مسله د دې حل بسې حل بس الله دې مونږ معاف کی یو سورې اه او اه او اه او خبره ختم شي بس
زمون مشران هم یو سورز حلول راوالی زمون کشران هم یو سورز حلول راوالی زمون عوام هم یو سورز حلول راوالی بس خبره چه پچا راغلی دا پا غر آغلی او بچه سوک دی ایو اغیسم نشتا آه اوف وشي اوف دا جل او افسوس او پلانیٹنگ ره بس دقا چه پچا راشی کنا پا غر آغلی دا باز باز بس اے مردغ جاڑو بسوری وکو کی گی وے یو حکومت پرازی بل پرازی پلانے زندہ بادو مردہ بادو ازو مشران با پا مونگ با نسیاست کئی ازمون دا حق سنگی زمون حق تے زمون دا جان مال تحپوس دے اقشان زمان استا تحپوس نکی بس پلانے دے اوڈنگ رے بوشو داغ بوشو آغ بوشی بس او پختون سدے بس خپل غیرتو خوڑو او زانی ونا پیجندو او دا یو حل حل بے مونگ بندر آغستی اللہ دی مونگ ماب کیار بس